چې زمانہ شو د ټوپک کو چړې لاړې دا چې کله ټوپک نه وراغن پاګه وخت هغه داسې نکلو او شو راغټ پکې ټرکونه رېړې لاړې او په ملونو کې رواسته ټوکی جوړیږي په ملونو کې رواسته ټوکی جوړیږي د جولا د لاس مضبوطې خامتې لاړې او بل دا چې د کیړو رواج راغټ شو او تایوای تایروالی تیلداری پنی لالی او چی بمون یاران پیو سب کی اولالو آغا میاشت در رمضان تراوی لالی او محمد شیر چی پرقیب باندیار بیلو زکستر گونه اوخ کی رنی لالی شیراز شیری دینا پاس خپل غزل دیدا پیش کون چرک چیوی نم بیمار دزلو چرته چې وینم بیمار د زړه په خوږېدو مې شي پر هر د زړه زه چې داستا مینه کې شوم لیونې دومره به څوک نه وي لاچار د زړه وي که ته نظر د مینې نه کړې په ما زه به کوم په تا نظر د زړه وي هزار چې ورسي د بل زړه ته څوک خوري به ټکرې په هزار د زړه وي لیونې کېږي څوک به چا پسې نه زه لیونې به شم په دار د زړه یو ورځ به وویلې شي ټول علم کې چې دغه و د ستا دلدار د زړه وي بیا به زه نه یم دنیا کې شعري په زړه به وي خورم باد د زړه دا میلمانه ټول زمونږ د سر ګلونه دي او دا پروګرام چونکې په مغوم صاحب باندې موجود و نو د هغه کتاب خو مې ړومبۍ ویلې وه خو دا نور ګران دوه میلمانه زمونږ چې دي یو د نور بصور صاحب دپاره زما د سینې او د سر ګل دی زما د سیمې او د سر ګل دی ډېر راته خوب زما دلبر ګل دی د ډایرکټر د پېښور ریډیو ګران محترم نور البصر ګل دی او دا بله د سید میاولی شاه صاحب دپاره ما خو وایي چې دې سټیج ته راځي نو زه به په دې رابلم